بسم الله الرحمن الرحیم تاسو کته شه دی وخت مونږ سره خالد استاد موجود دی او مونږ شه منصور کلی ته راغلی یو دا تاسو د کیمرې په شیشه باندې کته شه چې دا ټول مارکیټ سي کوم نه خالد استاد او دا غو شاګردانو دا رنگ کړی دی خالد استاد دی وخت مونږ سره موجود دی خالد استاد مونږ کلیوال خو چې کوم تاسو پیژنو بهر خلکو سره تاسو د موبایل په ذریعه چې سو ګورې سره خپل تعارف وکړي مزخو خالد زمانم دی خالد په نوم باندې کار کوم ما داسې شاګردان مې دی بلا شه شاګردان مې راغښې دي بلا د التاف زما استاد پینټر اینڈ آرټست التاف زه دا غ شاګرد دی مزه خپل پاینات سیم او پلیکس خو چې کله راووتی د نو زمونږ کار پلیکس ډیر زیات کم کزو خو آرټست ما او التاف زما استاد دی دا غ شاګرد دی ما انو بس دی فلیکس مونږ سره لګو دغه وکړو زمونږ کار کم شو دغه شان بورډ موډم خیال کپل کرا شنو اسکولونو کې کارټونان ماټونه هم جوړو لیکل میکل ور سره کوو او دا 3 ډی کار راو ته په دې کې مال کپل کا چې دینو 3 ډی کاروم کوو او بس لګیا یو په دې موجوده وخت کې تاسو سره سره شاګردان دي جی ما سره خو موجوده وخت کې ډیر رااله لو ډیر لاړه لو او اوس سره سره تک سلور سلور کا ساندی در سره فرمنه دا سندرای چې کې میدی څوک د چا څنګه خوای شي د چا څنګه خوای شي په دې کورونو کې یا په دې وجرو کې د کې چې سندرای نو دا د مالکان په خوخه کو یا تاسو ول خپل تجز ورکو چې دا څه به وکړو دې بار کې را تر بس تا خدار بنده خپل خو خرج څنګه یې څوک منګله تصویر را کی بیا استاد جی په کې را سره کوم کې چکم نه پويګو نو استاد جی په کې را سره موږ غو کې خپل استاد ته وایو چې کوم من کول شي نو خپل هم کو بل زما وروروم دی هم ډیر تکړه دی وای دی او بس هغه را سره هغه کین بس مونږ شریک کار کوم د کلی نه علاوه په دې نور کلو کې تاسو کوم کوم کلو کې کارونه کړی دي نو دغه شانتي خو په دې پینټینګ کې دوبای کې مونږ درن کار او دغه کې تلې ومه او بیا قطر کې هم دغه پینټینګ کې تلې ومه رنگ او دلته هم بس چې بس لګیا یو دا اوټ اف ډیسټریکټ د مطلب د صوابای نه بهر مردان بنیر یا چار سره دلتا دلتا په بخار شو دلتا ها بنیر کې هم کار کړی دی او ټیکسلیا کې هم کار دی او دلتا صوابای او مانیره دا خو دی خو بلاکا یا زیات کار کار شاه منصور کې ما سره ډیر دی د ډیر خلک چې ګم دی اوس ماډرن دور دی د ګوګل په ذریعه یا د بل څه په ذریعه باندې چې کوم دنو تاسو له سندرا یا دغه پیش کې نو هغه یې واغ کار بالکل لاو چې کوه چې کله نشو کولای نو زمونږ خپل استاد مونږ پسې دی او او هغه کار غیلا هغه کو کتونکو په اخر کې مونږ د خالد استاد نه تاسو د پاره نام غړ بار غړو کسو خپل دیره کې کور کې اجره کې یا داسې نور ځایونه کې چې کوم دنو پینټینګ کار کول غواړي د لیکلو کار کول غواړي وال چیکینګ شو یا سندرا وغیرہ شو دغه لپاره به اوس په اخر کې خالد استاد خپل نمبر تاسو سره شریکي 0313 7199 558 دا زما نمبر دی جی.